دا یرو سوال کرده دی چی زمای و ملگری خپل خز طلاق کرده پا دریم طلاق بنده نو آیا مال دا جایز دی چی زد آغی سر نکاو کم بیاول طلاق ورکم چی دا واپش یغ زور خواهون تا چی کم دا ملگره دی الجواب چی کلا یو سڑے اولنی طلاق ورکی خزیلا گنجائش تی چی بے واپس راولی نو که دا عدت پا دوران کی راولی پر دری حیز کی یا دری میاشت کی نو آگی که فائدہ دادے چی دے بے پا دا زڑا نکا کی بیا راولی او کچر تا دا عدت تیر شورای نوستا نو بیا با سرنی بی نکا کی خورا وستی شی بیا خو ببل نکا بے راولی دغشان دویم طلاق تی او زکر دی دا طلاق رجعی ہوئی یعنی خزب کی واپس کی دیش رجوع کولیش هر چی را دریم طلاق تی دی دا طلاق باین ہوئی باین مطلب یعنی خزب و خوون جدا شو او اللہ پا قرآن کوئی فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَ کچر تا دریم طلاق اولا ورکو نو بیا دا خزر دا پارا ندا حلال تر دی چی دا نکو کی دا بل خوون سرا خود دی نکاح کی اسو شرطو نئی اگر دا چی دا دی اولنی خواهن دا پارا حلال شی اگر کی اولنی شرط داری چی دا نکاح با دی نیت نئی چی دا زور خواهن دا پارا حلال داو پا دی نیت نئی دکی چی انما الاعمال بالنیات دی تا بیاوی لیکی گی نکاح المتعی و قسم بس دا وقتی طور پا کرائی بانی نکاح دا او پا دی نیت تا چی پا طلاق بور کوم یا بے جدا کوم نو دا نکاح نکی دغشان دی که با دی چی دا خزا پا خپل مرزی او دا ولی پا مرزی باندی بل سڑی تا وادش پا خپل مرزی او بیا اغا دویم خاون چی کم دا دی دی اغا پا خپل مرزی بیا دیل طلاق ورکی پخفل مرزی دا طول کار کی بیا سوخ بعد دا دی سڑی پزلی کرا لجیر دا دا خز واده کوم را وپس کوم بیا نو بیا را وپس کولیش بل نکاح با سرکی خو هرچی دا نکاح و تحلیل چو توی دا حلالی دا نکاح نو دا باطل دا دا عام علماء قول دا دا باطل نکاح دا امام ابو داود رحمه اللہ و حدیث رولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ویلعن اللہ المحلل والمحلل له دا اللہ لعنت تے پا آغا سڑی بندی چی بل خز حلالی او پا آغا سڑی بندی دا چا دا پارے چی حلالی یعنی پا دوانو بانی لعنت دا چی دا چا خز وا آغم لعنت تے دا چا سری چی اس نکاح کڑی دا دا بندیم لعنت پا دوانو بانی لعنت او عقب ابن عامر رضی اللہ عنہ حدیث تے دا امام ابن ماجرہ وڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اَلَا اُخْبِرُكُمْ بِالتَّيْسِ الْمُسْتَعَارِ تاسو خبر نکم دا کرائی پا پیسا باندی اگو تی یا رسول اللہ خبر که دا تیس المستعار ستا ہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی هو المحلل اگا آگا سڑے دے چی بل لخز حلالی دا دے مثال دا پیسا دے چی دا خز والا پا بولی دا سو وقت پوری و پیسی با دے والی و مزیب وقت بے واپس را پرید لیکن سنگ چی سڑے یو ساروے بوزی نر ساروی لچی کاریوش نو دا غشان دد دو دلتم دا غقی سر سپرق بکشتی ایس براق نشتی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری دی وزما خبری ندی نو بیام دقا حدیث کی ہوئے وی لعن اللہ المحلل والمحلل لہ اللہ لعنتی پا آگا چا باندی چی بل لقز حلالی او چالی چی حلالی بدوی میں لعنت او زکا امام عبدالرزاق بخفل مصنف کی روایت روڑے دے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بدا خبر کولوی پا اللہ می دی قسمی کچا مالا دیسی کس راوستو چی آگا بل لقز حلال کری او یا خپل طلاق شیوی خز پا بل حلال کری إلا رجمتهما دا دوانا دل رجمكوما پا کانو اولم وجنوه دو مقتل گناه کی دوی واقعی دی نو باس پا کی داوی کدا خبری جی تاوی را تاوی گنا وی نا
عقد کې دي سينو لیکلي چې کله دا خزه دی بلته واده کې دا نو دوی خبره نه ده کړې خبره د دې نه ده کړې چې دا به زما د پاره بیا راپرېږي وی دې نه ده کړې نو ورې ته څه وایې چې الله به دوکه کسې زړه کې دي نو او زړه کې وه خو یې بجبه نه وو دې ځینې چې یو سړی ښځه روانې کړي او دا ولیعذ بالله بغیرتوب دې ته وایي او بیا بعضو یارانو پوره سینټر یې کولو کړي د حلالي سینټر ما د یو مولي صاحب بیان اورېدو وی او دا خبره صحیح ده چې په دې سړي باندې لعنت دی چا دې تپوس وکړو چې دې شادي شتي وی او داسې شتي نو وی بیا څنګه دا بعض مولیان کوي نو هغه ورته وایي چې دا خبره صحیح ده چې لعنت پرې ویلی شوی دی خو ښځه خو حلاله شوه که نه کار خو وشو که نه او مقصد کار کول دي ویده دا ښځه راوسي دې دپاره چې زوړ خاوند ته دپاره جایز شي حلاله شي او حلاله خو شوه که نه لعنت خو پوهوشو خو صحیح ده لعنت پوهوشو داسې په ارام وي صحیح ده لعنت پوهوشو دا هغه خلک دي چې یا ورسره علم نشتي او یا نه دي خبر د صحیح مسلې نه او یا شهوت راغستې دي نو دا ښځه به راولي یو ښه ګور هغې عدت هم نه دی تېر کړی دې ته به کې ګوره عدت عدت به کې هم نشتي او سړي ته یې پرېښوده دوه درې ورځو له بیا به چې دې بوزي دا د کمزي اسلام دی دا د کمزي دین دی دا د کمزي طریقه ده او ځکه ما ته یو عالم خبره کوله لوی عالم په پاکستان کې هغه وایي ما ته یو کس خبره کوله چې هغه په دې کارونو کې اخته و د دین په جامه کې او ما پرون ملګرو ته یو مجلس کې دا ویل شپې ما دا خبره یاد کوي چې لازم نه ده چې سړی علم وکړي دی به تقواداري او دی به د الله نه هېرېږي زمونږ د دې خلکو څه ذهن جوړ شوی دی ناشنا چې کوم سړی علم وکړي نو د الف نه د یا پورې دی به داسې نیغ رواني بس نه انسان دی کیدی شي دی نه غواړي او غلطي ته وشي او کیدی شي دی د الله نه سره هېرېږي نه خو صرف کار دا شوی دی چې دی یو څو کاله په جامعه او مدرسه کې تیر کړي دي بس لازم خو نه ده چې دی به د الله نه یېرېږي لازم خو نه چې دی به تکړه عالم لازم خو نه چې دی به په مسله پوهېږي وخې تیر کړی بس موږ ډېر داسې کسان پېژنو خلکو ته مولیان وایي او والله موږ یې ښه پېژنو ځکه چې موږ پوهېږو چې حدیث پرېږده د قرآن تلاوت ولا صحیح نه ورسي او هغه سبق ویلی دا اته کاله او شپږ کاله او بلکې لس کاله او دولس کاله نو دا د مولیانو په جامه کې پکې بعض دا کار کوي حلالي کوي نو هغه شیخ ما ته دا ویي چې یو مولي صاحب دا خبره کوله چې هغه په دې ګناه کې اخته و بیې توبه ویستې وه وایي ما ته یې ویي چې یو کس زنانه راوسته دې دپاره چې حلاله کړي نو بیا چې کله زه د هغه زنانه سره میلاوېدم نو وایي ما کوشش دا وکړو چې زه یې ښکل کړم نو هغه زنانه ماله څپېړه راواچوله وایي ما ورته وایي چې دا اوس هغه کس کیسه کوي چې دې کارونه توبه ویستې ده وایي ما ورته وایي چې ولې وایي ما ته یې وایي چې زه ښه پښتنه ښځه یم خو صرف د خاوند ته واپس کېده غواړم چې کوم کار د کولو هغه وکړه بس داسې ظلم او زیاتی او بعضو نه یې پکې بیا نیولي دي بیا ولا واپس هم نه ورکوي اتفاق او سره کړی یو دوه ورځې بعد او درې ورځې بعد او بیا هغه ته ګرځه زه اوس د الله نه یېره پکار ده ځکه یو سړی راغی په عبدالله بن عمر رضی الله عنهما پسې ورته یې وی ما د یو ښځې سره واده کړی دی چې دی بل د زوړ خاوند لی حلاله کم خو ګورې هغه ما ته نه دي ویلي چې ته داسې کار وکړه خو زه یې د خپل طرف نه کوم اوس دې مسلې ته ګورې یعنی زه یې د خپل طرف نه کومه ما زه چې خبر شوم چې لکه زمونږ د ملګري ښځه طلاقه کړې ده او نه شي واپس کول زه لاړم ما دا ښځه وغوښته هلته خو له بوزي دلته ده ته یې نه دي ویلي خو ده په خپله داسې کار وکړو
په دې نیت چې دې زوړ خاوند ته پاره دا حلال شوي زه به طلاق هغه ورته وایي نه داسې نشي کېدی. موږ به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې دا کار زینا ګڼله. نو بیا ورته ده ووي چې په دې سره دا هغه دپاره نه حلالېږي که دوی بیا شل کاله یو ځای ژوند تیر کړي نو شل کاله دوی زینا کوي. بیا دا عبدالله بن عمر فتوا رضی الله عنهم او امام احمد ابن حنبل نه چا ته پوس وکړو چې یو سړی دی د ښځې سره واده وکړو او په زړه کې دا دي چې د بل خاوند دپاره زوړ خاوند دپاره حلالومه او ښځې ته له دې پته نشتي. زه تاسو د دې لپاره ذکر کوم چې له صورتونو تاسو واورئ ځکه چې بعض وایي نه نه ښځې ته پته نه وه، بعض وایي نه نه خاوند ورته نه ویلي، بعض وایي نه نه عقد کې نه و. او لیکن هر څه چې دي چې نیت ته حلالي پکې موجود دی هغه دا مسله ده. نو امام احمد ورته وویل رحمه الله وی هو محلل دې سړي چې د ښځې سره واده کړی دی چې د زوړ خاوند دپاره حلاله کوي او د ښځې ته پته نشتي د بیا هم دا ښځه حلالوي دغه زوړ خاوند دپاره. نو دې هغه حدیث کې راځي چې ده ته ملعون ویلی شوی دی، دا کار بیا هم ناروا دی. نو موږ دې رور ته دا وایو چې نه دي جایز تاله چې ته دې ښځې سره نکاح وکړې په دې نیت چې ته د خپل ملګري دپاره چې هغه د دې زوړ خاوند چې د هغه دپاره حلاله کړي دستا دپاره او د هغه دپاره هم نه دي جایز. والله اعلم.